په کابل کې تر مرګونی برید څو ساعت وروسته په واشنگتن کې د مخکښو پخوانیو ډیپلوماتانو غونډه په افغانستان کې د امریکا د پالیسۍ په اړه یو بحث کې یو شمېر امریکایي سیاستوالو د امریکا پر جمهور رئیس ډونالډ ټرمپ غږ وکړ چې په افغانستان کې د ثبات د راوستلو په خاطر پر پاکستان فشار واچوي. په عراق، افغانستان او ملګرو ملتونو کې د امریکا پخواني سیاسي استازي ډاکټر زلمی خلیلزاد وویل چې پاکستان باید د ترهګرو ملاتړ هیواد وپیژندل شي. د دې جګړې د اوږدېدو لومړی فکتور پناه ځایونه دي. کله چې وسلوال په بهار کې اډې لري، رهبري یې خوندي ده. کله چې روزل کېږي، کله چې تقویه کېږي، کله چې د زخمي کېدو په وخت کې روغتون ته ځي او کله چې مالي سرچینې ورته برابرېږي، ډېر ستونزمن شي چې داسې بغاوت مهار شي. امریکا کې د افغانستان د جګړو په اړه په داسې حال کې تاوده بحثونه روان دي چې یوې زورورې او مرګونې چاودنې د چهارشنبې په ورځ په کابل کې تر سلو ډېر کسان ووژل او سلګونه نور خلک یې زخمیان کړل. د افغانستان ملي امنیت وایي چې د دوی استخباراتي معلومات ښیي چې د کابل برید د پاکستان د ایس آی استخباراتي ادارې په همکارۍ د حقاني شبکې لخوا پلان شوی و. د زلمی خلیلزاد په باور پر پاکستان د فشار راوړلو لپاره سپینه ماڼۍ باید ژر تصمیم ونیسي. زلمی خلیلزاد له افغان حکومت وغوښتل چې د کابل د پرونی برید په اړه شواهد نړیوالو ته وړاندې کړي. موږ پوهیږو چې د پاکستان له استخباراتو سره د حقاني ډلې اړیکې ډېرې نږدې دي. د پاکستان د حکومت او استخباراتو د لاس آله ده. نو پوښتنه پیدا کیږي چې آیا یو هیواد چې له یوې ډلې څخه طرفداري کوي او هغې ته ځای ورکوي، له هغې ډلې څخه ګټه اخلي او هغه ډله د افغانستان په مرکز کې داسې یو کار کوي چې سلګونه ملکیان، ماشومان، ښځې، سپینګیري او ځوانان پکې وژل کیږي؟ آیا هغه هیواد د ترهګرۍ یو ملاتړی هیواد نه دی؟ پس تر کله په دې اړه باید صبر او حوصله وشي؟ په واشنگتن کې د پاکستان پخوانی سفیر حسین حقانی وایي چې پاکستان په افغانستان کې خپلې ګټې لري چې باید پاملرنه ورته وشي. د پاکستان د پوځ د عمومي قومندانۍ له نظره دا داسې یوه جګړه نه ده چې وبایلل شي، ځکه نو جګړې دومره دوام وکړ. د افغانستان حکومت او یو شمېر امریکایي سیاستوال پاکستان له ترهګرو څخه په ملاتړ تورنوي، خو پاکستان دا ادعا نه مني. بلخوا د افغانستان او پاکستان په چارو کې د امریکا پخواني خاص استازي ویلي چې د باراک اوباما حکومت طالبان ځکه خپل دښمن ونه بلل چې د امریکا لپاره خطر نه جوړاوه. موږ ولې په افغانستان کې پاتې کیږو؟ یو اساسي تشنج شته چې آیا موږ د ترهګرۍ پر ضد اهداف لپاره یو، او یا د دې لپاره چې د افغانستان دولت باثباته کړو، او یا له دواړه. که دا د ترهګرۍ ضد مبارزه ده، نو آیا دشمن یوازې القاعده او ورسره تړلي ډلې دي، او یا داعش او نور چې وطن ته مو خطر پېښوي؟ په پام کې ده چې د امریکا حکومت په افغانستان کې د روانو شخړو د کابو کولو لپاره دغه هیواد ته زرګونه نور پوځیان ولیږي. د امریکا جمهور رئیس د افغانستان له جمهور رئیس سره په یوې ټلیفوني مکالمې کې ویلي چې امریکا به د افغانستان تر څنګ ودرېږي. احمد شکیب دوست، د امریکا غږ، آشنا تلویزیون، واشنگتن.